په ټکنالوژي کې نوې خبره دا ده چې له خپلو آلو سره خبرې وکړو، او ځینې په دې باور دي چې دا کار ورځ په ورځ په ښه کېدو دی. د امازون شرکت دا خبر تایید کړی چې اوس به خپل غږیدونکی مجازي مرستندوی آله د اروپا ځینو هیوادونو لکه بریتانیا، جرمني او اتریش ته لیږدوي. تر دې مهاله دغه شرکت یوازې د غږ کابو کوونکي آله په امریکا کې بازار ته وړاندې کړې ده. دغه ماشینونه کولی سي پوښتنو ته ځواب ورکړي، انټرنیټ ته وصل سوي آلې کنټرول کړي، د سودا اخیستلو لیست جوړ کړي، او آن ستاسو د کور د حرارت درجه برابره کړي. تمه دا ده چې دغه د امازون ایکو ماشین به د روان کال سپتمبر میاشتې په پای کې په دریو اروپایي هیوادونو کې بازار ته وړاندې کیږي. کله حیران سوي یاست چې که مو خپل موبایل له یو لاسه بل ته کړی وي او ښه کاري ورکړی وي؟ د ډنمارک د البورګ پوهنتون یوه نوې څېړنه وایي انتن لرونکي موبایلونه عموما خلک د انتن له ځایه نیسي، چې له امله یې سیګنال کمزوری کیږي. او دغه څېړنه دا هم وایي چې هغه موبایل چې د خبرې کولو پر مهال په لاس کې نه وي نیول سوی، د انتن کیفیت به یې ښه وي. او هو، دا هم وایي چې تاسو باید خپل موبایل په لاس کې ټینګ او خپل غوږ ته ډېر نږدې ونه نیسئ. دا تر دې مهاله تر ټولو ډېره ویرونکې بی پیلوټه الوتکه پیژندل شوې. د جاپان دغه وروستۍ پروډرون نومې بی پیلوټه الوتکه شپږ څرخونه او ډېرې بدرنګه روبا ډوله منګولې لري. دې ته PD6BAWARM وایي. تولیدونکی یې وایي دا به د خطرناکو توکو په راټولولو کې مرسته وکړي. دغه لویه بی پیلوټه الوتکه کولی سي په یو وخت کې 40 کیلو وزن پورته کړي او تر نیم ساعت په هوا کې الوتنه وکړي. دا ډېره چټکه هم ده او په یو ساعت کې 80 کیلومتره لاره وهي. یوټیوب څو نوې نظریه لري. اوس یې ورته څو ډوله نوې ځانګړنې ورکړي چې له مخې به یې کاروونکي کولای سي ژوندۍ ویډیوګانې او انځورونه رسنیو ته ورزیات کړي. د ټولنې په نامه نوې تڼۍ به یې کاروونکو ته اجازه ورکړي چې د ویډیو تر څنګ نور هم له لیدونکو سره ښکیل سي. دغه ځانګړنه په پټه د ویډیو جوړونکو د یوې وړې ډلې په مرسته ازمویل سوې ده، خو تمه دا ده چې دغه وروستۍ او نوې ورزیاتې سوي توکمې به یې په راتلونکو څو میاشتو کې کارولو ته چمتو سي.